راسل اهم خبر درکو اسلام آباد کې د پاکستان تحریک انصاف ترجمان نوف حسن باندې د نامعلوم تنانو لخوا حمله شوې ده. په کوم کې چې هغه جوبل شوې ده زریو وینا ده چې پاغه هغه وخت حمله وشو کله چې هغه یو نجی ټي وي سره مرکه وکړه او دفتر نه بهر راوتو. پولیس لخوا د پیښې تحقیقات روان. اسلام آباد کې پاکستان تحریک انصاف ترجمان روف حسن باندې نامعلوم تنانو لخوا حمله شوې. په کوم کې چې هغه جوبل شوې ده زریو وینا ده چې پاغه هغه وخت حمله وشو کله چې هغه یو نجی ټي وي سره مرکه وکړه او د دفتر نه بهر راوتو. پولیس لخوا د پیښې تحقیقات روان دي. اسلام آباد کې د پاکستان تحریک انصاف ترجمان مان روف حسن باندې د نامعلوم تنانو لخوا حمله شوې. په کوم کې چې هغه جوبل شوې ده د زریو بیان ده چې پاغه هغه وخت حمله وشو کله چې هغه یو نیجیټیو سره مرکه وکړه او د دفتر نه بهر راوتو. پولیس لخوا د پیښې اف آی آر هم درج کړی شوې ده. اسلام آباد کې پاکستان تحریک انصاف ترجمان روف حسن باندې نامعلوم تنانو لخوا حمله شوې. په کوم کې چې هغه جوبل شوې زریو بیان ده چې پاغه هغه وخت حمله وشو کله چې هغه یو نیجیټیو سره مرکه وکړه او دفتر نه بهر راووتو. پولیس لخوا د پیښې تحقیقات روان دي.